اسماعیل شاهد څوک ته د کم ځای او څومره ډرامې او فلمونه کړي دي دا ټولې خبرې سره ملګرو په دې ویډیو کې شریکوم. ویډیو را سره مکمل وګورئ. اسماعیل شاهد د پښتو او فلمونو مشهور اکټر او اداکار او د فنکار په نوم باندې مشهور دی. اسماعیل شاهد زیاده تر چې کوم اوسنۍ ډرامې دي هغه مزاحیه دي، خو مخکې اسماعیل شاهد د دې نه فلمونه هم کړي وو. اسماعیل شاهد 17 اگست 1965 کې د چارسادې په سیمه ادمانزو کې پیدا شوی دی، کما چې د کی پی کې خیبر پختونخوا علاقه ده د پاکستان ملک نه. اسماعیل شاهد ډېرې مزاحیه ډرامې کړي دي. اسماعیل شاهد چې کوم دی اوسنۍ عمر دی 80 کاله. اسماعیل شاهد د پښتو مشهورو فلمونو او ډرامو اکټر خورشید جهان سره واده کړی دی، کما چې د هغه دویمه ښځه. اسماعیل شاهد د مشرې ښځې نه 2 زامن لري. اسماعیل شاهد اوسا پورې په ګڼ شمېر باندې فلمونه او ډرامې کړي دي. اسماعیل شاهد په 2016 کې چې کوم دی خپله کمایي نور هم سوا کړه. اسماعیل شاهد د ډرامو او فلمونو سره سره ډایرکټر هم دی او هغه چې کوم دی خپل کاروبار هم چلی. اسماعیل شاهد زیاده تر په بهر ملک کې وي. بهر ملک دا ډیسکوري چینل سره هم دی او بهر ملک هغه خپل کاروبار لا وده ورکوي. اسماعیل شاهد په 2016 کې بوډا کاکا او ړوند کون په سینما باندې شیر کړو. بیا په 2017 کې مشهوره ډرامه په 75 فارمرانو کې سپورټ شوه او ایوارډ یې واخیستو د پېښور نه. ولې چې اسماعیل شاهد په مزاحیه ډرامو کې او نن سبا د پښتو په انډاسټري کې چې کوم صحیح پیور کار دی نو هغه اسماعیل شاهد کوي. ولې چې هغه د خلکو په مخونو باندې خنداګانې او خوشحالي راولي. ملګرو امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو له یو لایک ورکوئ، شیر یې کړئ د خپلو ملګرو سره او چینل در سره سبسکرایب کړئ.